بسم الله الرحمن الرحیم. په تیره ویډیو کې مو د HTML د متن بارډر باندې تفصیلی خبرې وکړې. اوس راځو څنګه کولی شو د HTML کانټینټ یا ټیکسټ لپاره متن لپاره موږ بهرنۍ او داخلي فاصله ورکړو. نو په دې باندې به ان شاء الله په دې ویډیو کې خبرې وکړو. راځو Sublime text editor خلاصو. Sublime file save کوم. that is کله Sublime editor خلاصوم نو ټولو نه مخکې زه غواړم چې دا سیف کم. دا ځکه چې دلته تاسو وینئ چې د ټیکسټ ټایپ چې دی پلین ټیکسټ دی. نو اوس که چېرته زه دلته HTML یا هر شی لیکم نو زه مجبور یم چې هر شی په خپله ټایپ کم. خو که چېرته زه د ټولو نه مخته دغه زما فایل سیو کم نو بیا ماته خپل ټایپ چې دی د Sublime text editor ما سره په دې کې کومک کوي چې زما لیکنه همغې ژبې ته واړوي لکه HTML زه ښه یم. نو اوس زه که چېرته دا زه سیف کړم ډیسکټاپ باندې padding margin .html. نو اوس که چېرته زه HTML لیکم ما چې صرف HT ولیکل نو دلته ماته خامخا ریکمنډیشن راکوي. دا زما سره کومک کوي چې ټول کوم ټاګونه ضروري کوم ټاګونه چې دي هغه زما لپاره مخکې له مخکې ولیکل شول. نو اوس راځو په padding او margin غږیږو. HTML padding and margin ټول نو مخته به موږ HTML text padding باندې وغږیږو. راځو یو paragraph لیکو. this is the paragraph which has to be displayed on the browser. random text لیکو with border. random text مو ولیکل غواړم دا کاپی پیسټ کوم چې دا ټیکسټ لږ اضافه شي. دې ته زه بارډر ورکوم. تیره ویډیو کې بارډر باندې وغږېدو نو د سټایل اټریبیوټ په مرسته بارډر CSS پراپرټي په مرسته زه کولی شم چې 2 پکسله سولیډ همداسې هر چې وي لکه پرپل افغاني دا کلر زه ورکړم. ډیسکټاپ باندې مې فایل سیف کړی نو دې باندې ډبل کلیک کوم دغه دی ډسپلی شو. سره زه ما ټیکسټ لږ زیاتوم چې لږ ښه ډسپلی شي. نو دلته تاسو وینئ چې کوم ټیکسټ دلته ډسپلی دي د چاپ طرفه هم بارډر ته لګېدلی دي همداسې لاندې طرفه پاس طرف ته هر طرفه ټیکس سره د ټیکس او د بارډر په منځ کې فاصله بیخي نشته چې دغه ښه نه ښکاري. نو موږ غواړو چې دغه ښه کړو نو د دې لپاره چې داخلي فاصله ورکړو موږ پیډینګ استعمالوو. که چېرته موږ غواړو چې د مختلفو ټاګونو په باره کې لکه دا یو پاراګراف دی زه غواړم دلته یو بل پاراګراف ولیکم نو دا پاراګراف د بل پاراګراف نه جدا شو نو دې په منځ کې که چېرته زه فاصله جوړوم فاصله ورکوم نو بیا زه مرجن استعمالوم. خو لومړی راځو په پیډینګ خبرې کوو. اوس همدغه ټیکسټ زه غواړم نو دا پاراګراف کاپي کړم دلته ډسپلی کړم د دې لپاره چې لږ واضح شي چې څه تغییر یې راوستلی دی. نو زه د پیډینګ پراپرټي استعمالوم. پیډینګ موږ کولی شو د پرسنټیج په مرسته یا د پکسل په مرسته موږ دا ورته ورکړو خو زه پکسل لیکم. پیډینګ کیدای شي زه 5 پکسله ولیکم چې د هر طرف نه د 4 خواو نه د 5 پکسله فاصله د ټیکسټ او د بارډر په منځ کې موجوده وي. زه غواړم دا ریفریش کړم 5 په مرسته. اوس که چېرته دا وګورو نو دلته د چپ طرف نه د پاس طرف نه د ښي طرف نه او د بټم طرف نه فاصله وجود لري. که چېرته موږ دغه ټیکسټ او د لاندې ټیکسټ وګورو نو جوته معلومیږي چې د لاندې یو ډېر ښه دی یو ښه ریډیبل دی. نو د دې لپاره موږ پیډینګ استعمالوو.
نو اوس مو چې کومه ویډیو دلته ورکړې ده دا د څلورو خواو دپاره ده. که چېرته زه وغواړم چې پاډینګ ته دوو طرفو ته زه صرف پاډینګ ورکوم، دلته که چېرته زه دا وګورم کیدای شي یو څوک ووایي چې نه پاس او لاندې دغه فاصله صحیح ده خو چپ او ښي طرف ته نه ده صحیح. دا موږ څنګه کولی شو چې دا ویډیو ور بدله کړو؟ نو کېږي چې زه دا به لږ بدلوو دې دپاره چې یو پاراګراف د بل نه لږ فرق وکړي. دلته به ولیکم چې اورنج به وي او ور به ډسپلی کړو، دغه دی اورنج کلر شته. نو اوس زه دې ته پاډینګ دوه طرفه ورکوم. اوس دا 15 پکسله چې مو لیکلی دی دغه د هر طرف دپاره دی. پینټ کې فرض کړه زه یو پاراګراف لیکم، دا یو پاراګراف دی او داخل کې فرض کړه دا متن دی، دا ټیکسټ پارت شو ټیکسټ او دا پاس چې دی دغه پاډینګ شو. نو د پاس برخې ته ټاپ ویل کېږي، دې ته رایټ، لاندې برخې ته باټم او چپ طرف ته لیفټ ویل کېږي. اوس که چېرته موږ دا ټول توري راواخلو نو د ټاپ، رایټ، باټم او لیفټ دغه کومه طریقه چې دا اول ټاپ دی، بیا رایټ دی، بیا باټم دی او بیا لیفټ دی. نو دلته موږ چې کومه ویډیوګانې ورکوو دا په دې ترتیب ټي، آر، بي او ال په دې باندې ښودل کېږي چې ټي مطلب ټاپ، آر مطلب رایټ، بي باټم او ال لیفټ. په دې باندې ویډیو موږ ورکولی شو. که چېرته موږ غواړو مختلفه ویډیو ورکړو نو لومړی ویډیو چې دا که څلور ویډیو ورکوو، لومړی به د ټاپ وي، دوهم به د رایټ وي، دریم به د باټم او څلورم د دی. نو اوس راځو، اوس که چېرته صرف دوه طرفه زه لیفټ او رایټ ته زه غواړم چې دې ته ورکړم سپیس ورکړم، نو زه بیا دوه ویډیوګانې لیکم. د مثال په ډول ما 15 پکسله لیکلي، دا مطلب چې د ټاپ، رایټ، باټم او لیفټ ټولو دپاره ده. اوس زه غواړم چې 15 پکسله دلته زه 0 پکسل ولیکم چې زه دا نه غواړم، بیا سپیس لیکم، دې ته زه 9 پکسله لیکم. اوس غواړو دا ډسپلی کړو، دلته ډسپلی شو. نو 0 پکسل چې ما لیکلی دی دا خپله د ټاپ او بټم پاسنۍ او لاندنۍ برخې دپاره استعمالیږي، او دا 9 پکسله چې ما لیکلي دا د لیفټ او رایټ دپاره استعمالیږي. یا مطلب دوه ساید، یو پاسنۍ او لاندنۍ او دا چې دی چپ او ښی طرف دې دپاره استعمالیږي. نو دا موږ دوه ویډیوګانې ورکړې نو دې دپاره استعمال شو. اوس راځم همدغه ټیکسټ غواړم چې د لپاره چې تاسو ته لږ فرق وشي، نو زه دا 9 پکسله کوم او دا بل 0 کوم. اوس به ټاپ او بټم کې فاصله وي او لیفټ رایټ به 0 وي. دلته تاسو لیدلی شئ چې ټاپ او بټم کې فاصله وجود لري. خو کله کله زه غواړم چې ټولو ساحو ته زه بدل سایز ورکم. د مثال په ډول زه غواړم چې ټاپ دپاره 6 پکسله ورکم او د رایټ دپاره 12 پکسله، د بټم دپاره غواړم چې 18 پکسله فاصله دې وي او د لیفټ دپاره د 24 پکسله فاصله وي. داسې فاصله زه لیکم. سیان به ولیکو، دا ځل دلته ډسپلی کوو. نو اوس تاسو لیدلی شئ چې د ټاپ دپاره تر ټولو کمه فاصله چې د ټاپ کې ده، ځکه ما 6 لیکلي، بیا تر ټولو کمه چې دغه ده 12، بیا 18 بټم کې، او په لیفټ کې تر ټولو زیاته فاصله 24 پکسله په لیفټ کې ده. تاسو کولی شئ چې همداسې فاصلې هر طرفه ورکړئ. نو دغه وه داخلي فاصله. اوس راځو
بهرنۍ فاصلې ته. بهرنۍ فاصله چې دا هغه صرف مارجن ده. ټول کوم شیان مو چې د داخلي فاصلې دپاره وښیل. HR کله زه ولیکم نو دلته یو لاین موږ ته ډسپلی کېږي چې د مثال په ډول زه غواړم چې پاس برخه د لاندې برخې سره د لاندې برخې نه جدا کړم. ټکسټ مارجن مې ولیکه، ته لاندې راځم، دغه د HTML ټکسټ مارجن دا د HR په واسطه دا یوه لاین چې دی دا ډسپلی شو. نو مارجن دپاره هم ټول همدغه شیان دي. د مثال په ډول زه یو پاراګراف لرم، دا زما پاراګراف دی. نو دا شیان فرض که موږ نه لرو، صرف ما بارډر ورکړی دی، دا ډسپلی کوم. ښه به دا وي چې دلته زه 2-3 بیا راولیکم چې لاندې لږ سپیس وجود ولري. دا یو دی. زه غواړم چې همداسې یو بل پاراګراف هم ولرم، ځکه چې دلته زه اوس مارجن کې کله کار کوم نو دا بیا د یو ټاګ دننه کار نه کوي. دا باید د نورو ټاګونو سره فاصلې لپاره دا استعمالیږي. نو دې لپاره زه 2 پاراګرافه لیکم. فرض که دې ته زه ډارک ریډ داسې کلر ورکوم. دا 2 پاراګرافس موږ ولیکل. اوس زه غواړم چې د دې په منځ کې د دې پاراګرافونو په منځ کې د فاصله پیدا شي. نو همداسې مخکې مې پاډینګ لیکل، اوس مرجن لیکم. مرجن بهرنۍ فاصله. دلته فرض که زه 12 پکسله لیکم نو 4 طرفونو ته به دغه فاصله وجود ولري، هم د پاس نه هم د ښي طرف نه. صرف دا یو به دومره فاصله ولري. نو کېږي چې زه دا ډسپلی کړم. نو دا چې کله ما ډسپلی کړه د مثال په ډول اول به همداسې ولیکو، داسې نارمل ده. 12 نه زه سایز لږ زیاتوم تر څو لږ فرق یې وشي. نو اوس دلته په دې کې فاصله کمه ده، چپ طرف نه، ښي طرف نه، د لاندې طرف نه، هر طرف نه به دغه فاصله پیدا کوي. کله چې په دې باندې ما ریفریش مې کړل نو دلته فاصله زیاته شوه. دا په دې مطلب چې د هر طرف نه فاصله موږ ورکړله، بهرنۍ فاصله شوه. که چېرته زه غواړم چې دغه کوم فاصله چې ما ورکړې صرف زه د ټاپ نه فاصله ورکوم، چپ او ښي طرف ته داسې لاندې طرف نه دی فاصله نه وي، نو هماغه مخکینۍ طریقه ده. تاسو کولی شئ چې مارجن ټاپ صرف ورته ولیکئ. نو صرف ټاپ چې ولیکو دا مطلب چې پاسنۍ برخه کې به صرف فاصله وي، نورو ځایو کې به نه وي. نو په همدې ترتیب تاسو کولی شئ چې 2 طرفه هر طرف ته جدا جدا همداسې یو معلوم طرف ته تاسو پاډینګ ورکړئ. دلته په پاډینګ کې هم تاسو کولی شئ چې یو ساید ورته ولیکئ چې یا ټاپ ته یا بټن ته هر کوم طرف ته چې تاسو پاډینګ ورکوئ هغه ځانګړي کړئ. دا وه د نن ورځې د پاډینګ او د مارجن ویډیو. په راتلونکي ویډیو کې به انشاءالله موږ تاسو د HTML په لینکونو باندې غږیږو. تر بیا د خدای په امان، ښې چا